غزل نمخ کې به ته یو دوه شعر ډالی کما چې د مودو نه انتظار زلا تروسه کوم چې د مودو نه انتظار زلا تروسه کوم ستا په وعدو باندې ادبار زلا تروسه کوم ډېر ښه سلیم صاحب مننه او خیر کته نه یې ستا یادونه راسره وي مدام خیر کته نه یې ستا یادونه راسره وي مدام په تصور کې د دیدار زلا تروسه کوم مننه او ما ورته وی بس په خلاصه ستا هر څه منمه ما ورته وی بس په خلاصه ستا هر څه منمه هغې وي مینې نه انکار زلا تروسه کوم مننه اوس په یو غزل یو څو شعر ووو غزل دی چې زه خو د وصل دی ارمان وخوړم زه خو د وصل دی ارمان وخوړم او لاړم ضایع شوم ستا هجران وخوړم مننه او شعر دی چې زه خو د تورې بلا نه یارېږم زه خو د تورې بلا نه یارېږم زه په ریبونو د انسان وخوړم مننه او وایم چې څنګه به زما شي اشنا وایم چې څنګه به زما شي اشنا او دغې سودا دغې خفګان وخوړم مننه او هېڅ د ژوندون په خوږو پوه نه شوم هېڅ د ژوندون په خوږو پوه نه شوم د غم کښته یمه توپان وخوړم او شعر دی چې ستا تصور دی تنهایی د زه یم ستا تصور دی تنهایی د زه یم بل زه د خوشي بیابان وخوړم مننه او شعر دی چې مینه د مینې په بدل هم نشته مینه د مینې په بدل هم نشته والله دی خپل احساس په ځان وخوړم او اخیری شعر دی چې زه سلیم څه به وم چې څه وخوړم زه سلیم څه به وم چې څه وخوړم زه خو د خپل زړګي نادان وخوړم ډېره مننه ډېره مننه